د انګلستان د کندي سیمې یو فارم دی. د پسرلي یوه عادي ورځ ده، خو دلته یوازې د فارم څښتن نه دی چې پر ژویو پام کوي. دا د پسه د کمرې یا لم کم لوبغاړي ستوري دي چې له فارمه په ژوندۍ بڼه د انټرنټ له لارې په ټولګیو کې نندارې ته وړاندې کیږي. د لندن په ختیځ کې دا ماشومان د پسونو دا شپول د تیرو دوه اونۍ را په دې خوا له نږدې څاري او آن د پسه د بچو د زیږیدو ننداره هم کوي. دا ډیره په زړه پورې ده، ځکه چې موږ فارمونو ته دومره نه ځو. دا وایي دا میګا ډیره خوښیدونکې ده، ځکه چې همدا اوس د مور له ګیډې راوتلې. د بریتانیا په لروبر کې په زرګونو ماشومان کلیو ته او له ښاره بهر سیمو ته لاسرسی نه لري، نو ښوونځي اشول چې ماشومان ته په کلیو کې د ژوند په هکله له بلې لارې معلومات وړاندې کړي. دا موږ ته یو ډېر ښه فرصت دی چې د بریو لویو ډل ووینو او مالرنکې وڅارو، په هکله یې پوښتنې وکړو چې دوی په څه بوخت دي او ولې، او دا ماشومانو ته د دې موقع برابروي چې لا زیات معلومات ترلاسه کړي. د پسه کمرا یا لم کم د کنټري ټرست یا د کلیو د ساتنې په نامه د یوې مرستندوی مؤسسې نوښت دی. موږ هر کال شاوخوا 18,000 ماشومان له ښاره بهر کلیو او فارمونو ته په سفر بیایو، خو په دې پوهیو چې دا هیڅ هم نه دي. نو موږ دا فکر وکړ چې د کنټري ټرست لم کم په مرسته به فارمونه ښوونځیو ته راولو او دوی ته پر مخ په فارمونو کې د رښتینی ژوند په لور یوه کړکۍ پرانیزو، د ماشومانو او مالرونکو ترمنځ یوه اړیکه جوړه کړو تر څو ماشومان پوه شي چې دوی موږ ته د خوراکي توکو د پیدا کولو په برخه کې دومره ستونزې ګالي. د پسه ژوندانه ته کتل به ډیر ژر پای ته ورسیږي، خو مطلب یې دا نه دی چې ورسره به د لم کم دانندارې هم ختم شي. هغه به بیا د غواو د اوسېدو برخې ته ولېږدول شي او ماشومان به لا هم ګوري.